بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي تر اذان وروسته کومه دعا ویل کیږي؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې په صحیحو احادیثو کې د اذان وروسته دعا ثابته ده. د بخاري شریف په یو روایت کې چې حضرت جابر رضی الله عنه روایت کړی دی، داسې دعا را نقل شوې ده: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. داسې دعا را نقل شوې ده. او په یو بل روایت کې چې بیهقي را نقل کړی دی، په هغه کې دا توري هم ورسره زیات شوي دي: انک لا تخلف الميعاد. او په هغه روایت کې دا خبره سته چې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې څوک اذان واوري تر اذان وروسته دغه دعا ووایي، حلت له شفاعتي یوم القیامه، زما شفاعت به د هغه کس لپاره وي. نو ځکه د علماو په نقل کې دا تورې هم ورسره سته: ورزقنا شفاعته یوم القیامه. الته حلت له شفاعتي یوم القیامه، دلته د پیغمبر علیه السلام هغه اخبار دلته په دعا باندې بدل شوی دی. او انک لا تخلف الميعاد دا د بیهقي په یو روایت کې را نقل شوی دی. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.